اوس دیمه خبره چې مشوره د چا نه اخیستل پکار. نو مشوره دا به یو د داسې کس نه اخلي چې هغه نیک سړی دیندار سړی. د نیک مطلب داري چې هغه فاسق فاجر نه وي، هغه په خپله باندې نیک کارونه کوي، بل هم د نیکو کارونو دعوت ورکوي. نو د فاسق فاجر نه به مشوره نه اخلي، ولی ځکه په دې کې خرابوي. یو وجه خود دې دا ده چې اصل کې کم سړی فاسق فاجر دی، نو داغه زړه تور شوی د ګناه د وجه نه، داغه دماغ تور شوی، عقل یې داغه چې دی نو هغه تور شوی، په هغې کې نورانیت نه وي. ځکه کم سړی چې هغه د الله په احکاماتو باندې عمل نه کوي، نو هغه به د کارونو په مصلحت باندې او په یو کار کې د الله په امر باندې تا له څنګه مشوره درکړي، نه د هغه په مصلحتونو او خیرخواهو باندې هغه پوهېږي، او نه تا له دونه اهتمام کوي چې د شریعت مطابق تا له مشوره درکړي. دویمه دا چې هغه دویمه وجه دا ده چې هغه به قصدن تا له غلط مشوره درکړي، او په دې کې د هغه مطلبونه وي. یو هغه تعالی د دې وجه نه غلط مشوره درکوي چې هغه خپل مطلب پکې وکړي، او دویم دا چې هغه تعالی د دې د وجه نه غلط مشوره درکوي چې هغه تا پریشان کړي. مثلا تا د یو سړی نه د یو کاروبار په باره کې تپوس وکړه، اب خپل هغه کار کوي خو هغه سړی دیندار نه دی، نو هغه تعالی د خپل مطلب د پاره غلطه مشوره درکولی شي، راسي نه دان دا کار شروع کی. ځکه سړی دیندار سړی نه دی، نو داغه پتا دا کار نه تیرزو کیږي، هغه یې مکه چې دا فیدی ته ځاخلم او داته محرومه پاتې شي. دویمه دا چې دا داسې خلک هم شته چې هغه فاسق فاجری هغه صرف د بل په پریشانۍ خوشحالي کی، چې هغه نه ته مشوره طلب کی ناغه به تاله غلطه مشوره درکړي، مشوره کې به دې په غلط کار باندې ورواړتل، نو چې په غلط کار باندې ورواړتلې غله داغه په دماغو کې داغه په ذهن کې بګاڼ وي، دا د ګناهونو وجه ده چې هغې کې دا وسب پیدا شوی، داغې په دل دماغ کې بګاڼ پروت وي، فساد پروت وي، ناغه اسې د بل په پریشانه کېدلو خوشحالي وي. ناغه به دپسې بیا وروسته به خاندې وایي ګوره کنه سړي له مې څنګه د خټکي نه مې ورغړه، او څنګه مې دوکه کړو، څنګه مې په دې کار کې ونخلا. دا بروستا دا سړی په تا پسې سي خاندي، ستا په پریشانۍ با هغه خوشحالیږي او هغه به تې مزیخ. نو دا به کې دویمه خرابي پراته ده، د فاسق فاجر سړي نه به مشوره نه اخلي. خو دینداره کس نه به د هغه کار مشوره اخلي چې هغه په هغه کار باندې پوهېږي، د هغه فیلډ ماهر وي، ځکه چې هغه په هغه کار باندې پوهېږي، نو ستا به صحیح راهنمایي سه وکړي. نو د هغه دینداره کس نه به مشوره اخلي چې هغه په دې کار باندې پوهېږي.